سلامونه احترامات د انګلیسي ژبې د ګرامر د 500 ټکي کوېسچنز په لړۍ کې نن لس نورې پوښتنې ځوابوو چې دا به د 21مې نه تر 30مې پوښتنې پورې وي. 21مه پوښتنه په داسې شکل ده چې do we have possessive adjectives؟ تاسو به اکثره استادانو نه اورېدلي وي چې possessive adjectives نشته. اصلا دا چې دي possessive pronouns دي چې په دوه ډوله باندې ویشل شوي دي چې یو ته ویل کېږي ډیپینډنټ او بل ته ویل کېږي انډیپینډنټ. که چېرته ورپسې ناون راشي نو دا ډیپینډنټ دي لکه my, his, her, its, your, our, their. په دې پسې ناون راځي نو دې ته ویل کېږي ډیپینډنټ، او په کوم پسې چې ناون نه راځي لکه mine, yours, ours, theirs, its, his, hers نو دې ته بیا ویل کېږي انډیپینډنټ. اصلا دا خبره سمه نه ده. possessive adjectives که چېرته مونږه د اولډ فیشن ګرامر په اړه باندې غږیږو نو مونږ به my, his, her, its, your, our او their ته possessive adjectives وایو کله چې دې پسې ناون راځي. بیا د دې بل ګروپ چې دی په هغې پسې ناون نه راځي لکه mine, yours, ours, theirs, its, his, hers چې دې پسې ناون نه یوز کېږي دا چې دي possessive pronouns دي. که چېرته د نوي ماډرن ګرامر په اړه باندې غږیږو نو دغه اووه کلمات چې دي my, his, her, its, your, our, their کوم د چې possessive adjectives ویل کېدل دې ته به مونږه possessive determiners وایو، یعنې دې ته pronouns ویل سم نه دي. ریزن چې استادان وړاندې کوي هغه تاسو دا وړاندې کوي چې زه وایم چې الیز کار د دې په ځای باندې زه داسې وایم چې his car نو دا his کلمه د علي پر ځای باندې راغله، علي ریپلیس کړ نو دې ته به ځکه مونږه pronoun وایو. اصلا تاسو باید دغه قاعده په ذهن کې واخلئ چې پوزیشن چینج کېدل د یو ورډ دا فنکشن چینج کوي. څه مطلب یعنی لکه اوس تاسو ته که مثال درکړم د اکټیو او د پیسیو وایس. کله چې موږ یو اکټیو وایس جمله پیسیو وایس ته چینج کو نو د دې اکټیو جملې ابجیکټ راځي د پیسیو سبجیکټ جوړیږي. نو کار د دواړو په اکټیو او پیسیو کې د همدغه کلمې یو رقم دی. په اکټیو کې هم دا کلمه ریسیور وي او په پیسیو کې هم ریسیور وي خو پوزیشن چینج دی. هلته دغه ځکه ورته موږ ابجیکټ وایو چې په ابجیکټ پوزیشن کې یوز شوی دی. دلته ورته ځکه سبجیکټ وایو چې کله جمله پیسیو ته چینج شوه او ابجیکټ نه د سبجیکټ جوړ کړ دې ته به اوس ابجیکټ نه وایي، دې ته به سبجیکټ وایي. که څه هم کار یو رقم دی خو فنکشن د دې چینج شو ځکه پوزیشن د دې چینج شو، دې ته اوس سبجیکټ وایو. یا دغه رقم زه وایم چې I bought a pen for Ali، د علي ته به موږ دلته indirect object نه وایو. دا چې کله د دې ډایرکټ ابجیکټ نه مخکې راغی چې I bought Ali a pen اوس به ورته موږ علي ته indirect object وایو. که څه هم دواړو حالتونو کې فنکشن یو رقم دی، indirectly د عمل ریسیو کوي خو پوزیشن چینج دی. هغه وخت کې به دا indirect object وي چې کله د ډایرکټ ابجیکټ نه مخکې راشي، او چې کله د 2 او 4 کلمو نه وروسته راغی object of preposition به ورته وایو او دې حالت کې به ورته موږ indirect object نه وایو. نو دغه رقم د ورډ پوزیشن چینج کېدل د دې فنکشن چینج کوي. نو کله چې اوس الیز کار دې پسې تا ویل چې his car اوس دا his کلمې پسې راسه ناون راغی. چې کله پسې ناون راغی نو دلته دوه حالات دي، یا به د adjective وي یا به ډیټرمینر وي په نوي ګرامر کې چې دغه اووه ګروپونه راغلل لکه possessive adjectives, demonstrative adjectives, exclamatory adjectives یا interrogative adjectives, articles, quantifiers او emphatic adjectives چې دا مخکې ټول adjectives وو اوس ورته determiners ویلی کېږي. نو فلهذا possessive adjectives په اولډ فیشن ګرامر کې سم دي چې ورته وایو my, his, her دې کلماتو ته، او په ماډرن ګرامر کې دې ته مونږه possessive determiner وایو او دې ته ډیپینډنټ او انډیپینډنټ نوم ورکول صحیح خبره نه ده. 22مه پوښتنه په داسې شکل ده چې if tense means time and also said why can we say I'm tense today but we can say morning is a good tense for running. پوښتنه په داسې شکل ده چې tense کلمه time معنا ورکوي او tense کلمه د sad د خفه معنا هم ورکوي. نو څنګه مونږ داسې ویلی شو چې I'm tense today دا جمله سمه ده، خو کله وایو چې morning is a good tense for running دلته بیا tense نشو استعمالولی او معناګانې دواړه سمې دي، هم خفه ته ویلی کېږي هم وخت ته ویلی کېږي. نو څنګه خفه لپاره جمله کې استعمالولی شو د وخت لپاره نشو استعمالولی. مخکې هم دې باندې موږ بحث کړو چې words په دوه ډوله باندې، یو ته ویلی کېږي grammatical words بل ته ویلی کېږي conversational یا lexical words. نو دغه tense کلمه چې کله از ا لیکسیکل ورډ یوز شي بیا سیټ معنا ورکوي، خفه یا خفه کولو معنا ورکوي، خو ټایم یا د وخت معنا هغه وخت کې ورکوي چې دا ګرامیټیکل ټرم شي
او ګرامریکل ټرم موږ په کانورسیشن کې نه استعمالو. نو داسې ویلی شو چې I'm tense today ځکه دلته tense لیکسیکل مینینګ ورکوي، خو داسې نه شو ویلی چې morning is a good tense for running ځکه tense دلته ګرامریکل ورډ دی، ګرامریکل معنا ورکوي ټایم لپاره، دلته باید ته ټایم یوز کړي، tense با په ګرامر کې یوز کړي. نو دا جمله صحیح نه ده چې morning is a good tense for running او دا جمله سمه ده چې I'm tense today ځکه که چېرته tense کلمه د وخت معنا ورکوي دا بیا ګرامریکل ورډ دی. درېشتمه پوښتنه داسې ده چې proper nouns مونږ څنګه په اسانۍ سره وپېژنو، یعنی د هغې خصوصیات او پیژندل. نو proper nouns په اړه باندې مونږ مخکې ویډیو کړې وه چې proper nouns یوازې دې ته نه ویلی کېږي چې احمد شاه بابا او کابل او افغانستان. proper noun د هر شخص خپل نوم دا proper noun دی. احمد، محمود، حامد، جواد که په هره ژبه کې د چا خپل نوم دی د یو شخص دا proper noun دی. په یو صنف کې 4 شاګردان دي د ټولو نوم یو رقم دی علي به بیا هم proper noun وي. دې معنا دا نه ده چې دا کامن شو ځکه دا نوم د هر یو شخص لپاره بیل بیل مشخص شوی دی چې هغه به پیژندل کېږي. دغه رقم د هر براعظم خپل نوم، د هر هیواد خپل نوم، د هر ولایت خپل نوم، د هر ولسوالۍ، د هر یو کلي، د هر مدرسې، د هر مسجد، د هر یو انسټیټیوټ، د هر یو پانتون خپل نوم دا پراپر دی. شیانو کې کمپنۍ نومونه چې دي کمپنۍ پورې تړل کېږي بیا پراپر دی او که کمپنۍ پورې ونه تړل شي بیا پراپر نه دی. نو دې باندې مخکې موږ ویډیو جوړه کړې ده، بحث هم کړی دی، انشاءالله تاسو کولی شئ چې زموږ په چینل کې هغه وګورئ. 40مه پوښتنه په داسې شکل ده چې why is it incorrect to say I have a fresh news today. دا جمله ولې غلطه ده چې I have a fresh news today. نن زه چې دی fresh news لرم، خبر لرم. نو دلته news چې دی دې باندې موږ بحث کړی چې دا نان کاونټ ناون دی، نه شمېرېدونکی نوم دی news. دا جمع کېږي نه، نو دې سره او ان هم نه استعمالیږي. نو I have a fresh news today چې کله دې سره موږ ارټیکل یوز کړو نو دا غلط دی. دې په ځای باید موږ داسې وو چې I have some fresh news today. some کلمه ورسره استعمال کا بیا some دی. پیس کلمه هم ورسره استعمالولی شي چې I have a piece of fresh news today. خو کلمه به د news سره نه یوز کوو ځکه news نان کاونټ ناون دی، نان کاونټ ناون سره او ان نه یوز کېږي. 15مه پوښتنه په داسې شکل ده چې is it correct to say count nouns are those nouns which have physical individual shapes and non-count nouns are those nouns which don't have physical individual shapes. دا تعریف د count noun لپاره چې count nouns هغه دي چې هغه physical individual shapes ولري، یعنی ځان ته بیل بیل شکل ولري او جدا جدا. دې ته count nouns ویل کېږي او non-count nouns چې دي هغه physical individual shapes نه لري. دا صرف تاسو سره یو کلو کېدلی شي تاسو سره مرسته وکړي چې count او non-count noun وپېژنئ، خو ضرور نه ده چې count noun د همیشه physical individual shapes ولري. صحیح ده. اوس ټایم کلمه موږ جمع کولی شو ټایمز، کوم چې په سترګو نه لیدل کېږي، physical individual shapes نه لري. یا دغه رقم request suggestions دا خو چې دی اوس داسې شیان نه دي چې هغه physical individual shapes ولري. نو ضرور نه ده چې count noun شمېرېدونکی نوم به همیش دا به موجود وي او دا به ځان ته بېله بڼه لري. دا خبره پکې شرط نه ده، اما تاسو سره صرف یو مرسته کولی شي په اسانۍ سره count او non count nouns وپېژنئ. دا صرف یو کلو ده تاسو سره، نور دغه تعریف په شکل باندې دا استعمالول دا سم نه دي. 26مه پوښتنه داسې ده چې this news is not real, these news are not real. Which one is correct? this news, these news. دې باندې بحث وکړ چې news non count noun دی. کله چې نوم نان کاونټ شو دا به سنګولر کنسیډر کېږي، هغه په یو خاص او لرګي جمع حالت لري، اما په انګلیسي کې ووټ کلمه دا نه جمع کېږي. لرګی که یو دانه کې 2 3 5 موږ به ورته ووټ کلمه یوز کوو. اما ووډز پلورل حالت کې شته خو د لرګو معنا نه ورکوي. بیا ووډ چې کله پلورل شي دا بیا د کوچني ځنګل یا د مصنوعي ځنګل په معنا دی. فور ایگزامپل زه وایم چې my brother built a house in the woods. in the woods معنا
په یو کوچني ځنګل کې یا په مصنوعي ځنګل کې جوړ کړو. نو کوچني ځنګل لپاره چې کله استعمال شي وډ کلمه بیا جمع کولی شو وډز، خو چې سنګولر استعمال شي لرګي ته به ویل کېږي او جمع حالت نه لري. اتهشتمه پوښتنه داسې ده چې the plural of mouse is mice while referring to the animals. Is it still mice while referring to the plural of computer mouse? اتهشتمه پوښتنه داسې ده چې ماوس کلمې جمع حالت چې دی هغه مایس دی، موږک موږکان. irregular noun دی. کله چې د کمپیوټر ماوس لپاره بیا ماوس کلمه موږ استعمالوو، آیا بیا به پلورل حالت د دې مایس وي که نه؟ نو جواب دا دی چې کله د کمپیوټر ماوس لپاره یوز کیږي جمع حالت به ماوسز وي، دا بیا کاونټ ناون دی. کله چې موږک کوم چې یو حیوان دی د هغې لپاره استعمالیږي نو بیا به د دې جمع حالت مایس وي. نو چې د یو هغه حیوان موږک لپاره استعمال شو جمع حالت مایس، که د کمپیوټر ماوس لپاره استعمال شو جمع حالت ماوسز، بیا ریګولر دی. د هشتمه پوښتنه داسې ده چې the plural of foot is feet. What is the plural of foot while referring to the measurement of distance? د foot جمع چې د feet دی کله چې د پښې لپاره استعمال شي. کله چې اندازې لپاره موږ استعمال کړو یو فوټ اندازه، 2 فوټه، 3 فوټه، 15 فوټه، هغه حالت کې د فوټ جمع بیا څه شی دی؟ آیا بیا هم ورته فیټ استعمالو؟ نو جواب دا دی چې هو. فوټ دوه معناګانې لري، هم پښې ته ویل کېږي هم د یو فوټ اندازې لپاره یوز کېږي. په دواړو حالتونو کې به جمع حالت د دې فیټ وي. د ماوس په رقم باندې چې موږک لپاره استعمال شي مایس، او که د کمپیوټر ماوس لپاره استعمال شي بیا ماوسز. فوټ به په هر حالت کې جمع حالت فیټ وي. لکه زه وایم چې this wall is 5 feet، داسې معنی وایم چې this wall is 5 foot. 5 feet 15 فوټه دی. نو د فوټ جمع حالت فیټ دی په دواړو حالتونو کې. د نن ورځې د ویډیو او د لیکچر اخیرنۍ پوښتنه کوم چې د ټول سیریز 13مه پوښتنه ده. When a noun ends in ch we add es. Do we add es with the word stomach? د noun singular او plural حالت قاعدو کې چې کله یو نوم په سی اچ سره ختم وي نو ای اس به ورکو تر څو دا جمع شي. لکه واچ واچز، میچ میچز. د stomach کلمې لپاره stomach STOMACH دې سره هم ای اس اضافه کیږي؟ نو جواب دا دی چې نه، دا یو پکې استثنا دی. د stomach کلمې سره موږ ای اس نه وایو که څه هم دا په سی اچ سره ختم دی. په سی اچ قاعده کې هم دا یو نوم استثنا دی چې کله stomach کلمه لیکو نو په اخر کې به صرف اس ورکو، ای اس معنا ورکو. نور چې ټول نومونه ریګولر وي او په سی اچ سره ختم وي نو په اخر کې به ورسره ای اس اضافه کیږي. څرنګه چې موږ کوشش کوو تاسو ته ښکلي او جالب معلومات راټول کو او هغه څه چې تاسو به کې کنفیوژن لرئ ته تاسو ورسو، نو تاسو څخه هم دغه هیله کوو چې په یوازې ځان باندې هیڅ هم نه کیږي. ستاسو سپورټ موږ لپاره ضروري دی. نو زموږ ویډیوګانې تر نور رسول دغه یو هیله ده چې موږ تاسو نه کوو. زموږ چینل پیج که تاسو فالو کړی سبسکرایب کړی نه هغه هم در سره سبسکرایب کړئ، فالو کړئ، ویډیوګان تر نور ورسوو چې نور خلک هم د دې نه فایده مند شي. تر بلې ویډیو د الله په امان. السلام علیکم ورحمت الله.